الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أول شافع يوم القيامة، أنا أول مشفع يوم القيامة. الحديث كما قال عليه الصلاة والسلام. حسن يوسف دمي عيسى، يدي بيضاء دارين. حسن يوسف دمي عيسى، يدي بيضاء داري. آن کے خوبان ہم دارند تو تنہا دارین. چلا مند دوی دچا دلا سلاڑا، بس پدن دنیا ہمواڑا میرات دین. عیب نئی لٹوی سپکا ورتگوری، دا ہوا وہلے ٹول دا لات منات دین. پخاطر ددوی دربا آسانی غارما، چے پا حشر نشر سمرا سکرات دین. خدایا ٹول میں ورکڑی پیر سیف الرحمن تا، چے دخاس خلق سمرا درجات دین. زفر گل خادم پر خدایا مستقیم کړي، چې د مرشد سمر پاک عادات دي. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف العلی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. جناب محترم المقام صاحب صد قدر والاحترام، والدي المكرم ومشفق العظم، صدر محفل هذا جناب خواجہ خواجگان، جناب خواجہ سے مبارک و دیگر درنو علماء کرام و مہمانان گرامی و ناظم محفل هذا وغیرہ صوفیہ حضرات و خلفاء کرام و پا اجازت زماد اسلام مسلمانانو ورونو مشرانو کشرانو نزولو
دا آقای نامدار حبیبی کردگار احمد مجتبی امام الانبیاء فخر کائنات و موجودات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشقان و محبین و امتیانو دیر انتظار مکڑدے الہ العالمین مد محبوب علیہ السلام پیاد کے دمین محبت و د اخلاص نڈک غنڈا و ناستا الہ دے پخپل درگاہ کے قبول و منظور و گردئی دے محفل دا عبادات و دواز و نصیحت دا ذکر و اذکار و ناتخوانے شیرخوانے بلکہ دا جملہ عبادات و ثوابون دے الہ العالمین دا محبوب علیہ السلام رحت و رسولے کی خداوند کریم دے دا محفل دا خگنو و خیر پا برکت باندے دا محبوب علیہ السلام شفاعت زمنگا استاس رٹول و نصیب و گردئی چونکہ وقت ډیر تک شوی دی تاسو هم ستړي یئ و د ماښام د 8 بجو نه بعد دا اوس کېدونکی بیان زما دریم بیان نو زه هم ستړی یم تاسو هم ستړي یئ د حصول ثواب په نیت او د ځینې دوستانو د التماس او غوښتنې د پوره کولو دپاره مختصر ټیم دپاره حاضر یم دا هغه ذات په یاد کې راغونډ یو چې کوم ذات الہ العالمین دی دنیا ته د تمام صفات او کمالیو چې څومره صفات الہ العالمین دنیا ته لګلې دي دا غټول صفات او مجموعه او نمونه الہ العالمین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته خودلې او تمام انبیاء علیہم السلام کی چې الہ العالمین هر فرد فردن کم کمال او معجزی ورکړي او خوارق ورکړي الہ العالمین هغه ټول پټولا په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې راغون کړي اوس دا تفصیل چې د عیسی علیہ السلام سم معجزاتو محبوب کې په کم انداز راغوندو ابراہیم علیہ السلام کم معجزاتو محبوب کے پکم انداز راغوندو موسیٰ علیہ السلام سم معجزاتو محبوب کے پکم انداز راغوندو یاد ہر یو پیغمبر علیہ السلام چې کم معجزات او خوارق مونږ ته معروف او مشهور دي هغه محبوب کې راغونډول طویل بحث او غنټه غواړي ز صرف د عیسی علیہ السلام په مختلف خوارقو کې چې الہ العالمین هغه ته یو د خوارق نه دا ورکړي او احیا د موتاو چې د مبارک پلاسو باندې به خداوند کریم مړ ژوند کول او من جمله دا خوارق نه الہ العالمین عیسی علیہ السلام ته دا معجزه ورکړي و چې د خپل امتیانو په کور کې چې کمی ذخیره او په کور کې چې کمی روټیګانې وي الہ العالمین ابراہیم علیہ السلام ته دا غي علم ورکړي نو کا عیسی علیہ السلام ته الہ العالمین د خپل امت د امتیانو د کور د ذخیرو علم ورکړي او د مبارک امت تدا سوایو نبئکم بما تاکلون وما تدخرون فی بیوتکم یو کمال مداد چې زمونی ژوند کوم د الہ العالمین په اذن باندې وابرئ الاکمه والابرص باذن الله مرزادی لاندا او برګي مرز والا چې کوم نه جوړوم د الله رب ذوالجلال په اذن باندې نو بل کمال مداد او نبئکم خبر درکم تاسو ته په غاشیاو باندې تاکلونا چې تاسو یې خورئ وتدخرون فی بیوتکم او پکورنو کې ذخیره کوئ فی بیوتکم ظرفو جاری مجرور دا د تاکلون او تدخرون دواړو پورې تړلې دي بما تاکلون فی بیوتکم وما تدخرون فی بیوتکم هغه څه چې کور کې مو ذخیره کړی دي او یا کورونو کې خورئ نو زه د هغې خبروم درکولی شمه یو کمالو لیکن امام الانبیاء محبوب علیہ السلام ته الہ العالمین دا کمال په داسې تامه طریقه باندې ورکړی که عیسی علیہ السلام د خپل قومیانو د کور حال ګوري او د حال نه خبر ورکړي
او محبوب میں دا مسلم پر روایت بانے فرمائی زویلی الارض فرائیت مشارقها و مغاربها. محبوب فرمائی دا تمام سرزمین زمکا ما ترا غنڈ کڑشوا او دزمکے مشرق او مغرب میں اولیدلا نہ امام الانبیاء رب کریم داسی کمال ورکڑو چہ تمام سرزمین دزمکی کی یو ذرہم محبوب نہ پٹنوا. دا علم کلی اجمالیو او تفصیلا بے جزی دے بعض اشیاء الہ العالمین تی پٹیو بعض ورکی گہے با پائے میں علا نشینم او گہے با پشت پائے خود نبینم. الہ العالمین کہ عیسیٰ علیہ السلام تدا کمال ورکڑو چہ دا امت دا قوم دا حالات دا کور دا خیرون خبر و محبوب علیہ السلام تا الہ العالمین دا سے کشف تام ورکڑو. دا بخاری پر روایت باندے امام الانبیاء یوزل چند صحابہ کرام یو غزوی تولگل غزوی موتا درے صحابہ کرام اغیتا قمندانان مقرر کر ورتوائی ستاسو جنڈا بد زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ یاد جعفر سے پلاس کی خوکہ دے چر شہید شنو بیابا جنڈا زید سے پلاس کی نس خوکہ دے چرت شہید شنو جنڈا با عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ لاس کی نس. صحابہ کرام دا محبوب علیہ السلام پا خبر دمر یقینو کتاب المغازی دا واقعی ذکر کری ویدادری والا پاکان چه کور تلاړل نبی بیانو ته اویل چې زمنګ دراتلو امید نورو نساتای ځکه په یو غزوه کې هم امام الانبیاء داسې نو ویلی چرتا چې دا شهید شینو دا سریه کې نه دی ویلی چې دا به جنډه لاس کې نیس. چې زمونږ پشان کې دا خبر وکړه نو مونږ واپس نه راځو مدینه منورې. تمام طریقہ بانے کور نے اجازت ملو شو مبارکان لاڑل دموتے میدان تو رسد یرکا عیسیٰ علیہ السلام تا دمر کشف ملود چہ دخپلو قومیانو پکور کے روٹی گوری ذخیرے گوری خو امام الانبیاء تا داسی کشف تام حاصل دے سمر لری مسافہ دا موت میدان دے. دا بخاری پر روایت بانی امام الانبیاء راغے او مسجد نبوی کے پا منبر شریف بالنے کے ناستا تمام دا مدینی منوری صحابہ کرام راغن کرلا. اے صحابہ کرامو اخذ الرایت جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اخذ اس جنڈا جعفر ابن ابی طالب سے ابلاس کی نیولے دا خپری دا چھ دمر لری دا جنگ میدان کے کشف نظر کارو کا او جنڈی اولی دا صحابہ کرامو تے پیش کرے چھ اس جنڈا جعفر سے ابلاس کی نیولے. جنگ تے چوڑن دکی گی شیطان انسان ترازی وسوسے ورچئی. امام الانبیاء دا علم و دا کشف نا قربان یار دا جنگ پا میدان کی چی شیطان جعفر سے ترازی او سیل قاور تا شیطانی کئی نا امام الانبیاء تا مداغی کشفم کی گی. صحابہ کرامو توائی فجاہو الشیطان اگر شیطان ورتراغے او دنیای ورت مخی مخی تکڑا چرے جعفر سے بد جنگ نرستو شے لیکن فقد محت استشہد آدھے جعفر سے دا شیطان خبر او نمن لاؤڑن دلاڑا او مبارک پشادت باننے ورسیدہ شہید. یار دا محبوب دا کشف نہ قربان او دا علم نہ قربان دا مدینی منورین دا موت میدان گوری سوک چے جنڈلاس کی نسینو آغینم خبر دے اچھے شیطان ورطا پٹا القا کینو دا آغینم خبر دے اچھے شیطان تا واپس جواب ورکی دفاعی کروائی دنو دا آغینم خبر دے او چے شہید شنو دا آغینم خبر دے او دا آیات ساتے چے بے روح چرت زینو دا آغینم خبر دے. صحابہ کرامو توائی آغا دے ڈارک جنت تدنش ڈیل ور کران گئے اس پا جنت کی زگورم چے جعفر سے تیران کے علوزی لگیاد. دا وجہ خلق جعفر سے تسوی جعفر طیار سے ولی محبوب علیہ السلام ورطر طیار نسبت کرے ہو چے جنت کی علوزی خلق و جعفر طیار سے بوئی. مبارک لک خاموش لگ رستوی بیا زبان مبارک کو لوک
اے صحابہ کرام واخذ الرایت زید بن حارثتا اگر جنڈ زید سے بلاس کیوں نیوا فجاؤ الشیطان زید صاحب تم شیطان راغے لیکن جواب ورکا واپس شیطان رٹا اوڑندش حتی استشہد آغا مبارکم پشادت رسید آدھے روح جنت تلاڑو جنت تدنکیدو کی ڈیل رانغے لگ مبارک بیا ساکت ولی ساکت کی گی زکا جنڈ پا میدان کے پرتدا عبداللہ ابن رواح رضی اللہ عنہ را ورسیدا محبوب بیا زبان کلاو کچا خدر رایت عبداللہ ابن رواح عبداللہ سے جنڈ پر تکڑا فجاو الشیطان دارے غتم شیطان راغے القای ورطوکل دنیا وط محبوب اکڑا خو عبداللہ ابن رواح لگ ڈیل شا لگ قدم سشا واپس شیطان تا جواب ورکے و جلتی بن اڑند شا حتی استشہد پشادت رسیدا لیکن دے چی جنت تدن کی گنو جنت تدن کی دو کیم ڈیل راغی عبداللہ سے بنسواریو او دانور دوڑا مبارکان مہاجرینو انور دوڑا محبوب فرمیل چی جنت تدن کی دو کی ڈیل رانغی دارک دن لشل او دا جعفر سے دا عبداللہ سے پشان کے محبوب فرمیل چاغلق جنت تدن کے دو کے سستی رالا صحابہ کرام انصاریان خفشل محبوب علیہ السلام تسلی ورکئی ورتوی وجداوا کلچ عبداللہ سے شیطان راغے نو اغلق پا قدم کے سستی رالا نو زکد جنت تدن کی دو کے سستی رالا دا محبوب دا کشف نا قربان جنڈم گوری دا گور دیر پٹا خبر دا چې شیطان پزړه کې چاته چې موړند کېږي شهید کېږي دا غینم خبرېږي او بیا دا روح چې کله شیطان ته پزړه کې پټ جواب ور کوي او ورته وایي چې نن ستانه من وړاندې کېږم دام ډېره پټه خبره او دا غینم خبر دی او چې بیا وفات کېږي نو چرته ځي جنت ته ځي دا غینم خبر دی او بیا روح په جنت کې طیران کې یلوځي دا غینم خبر دی عرض میں دا کو کہ عیسیٰ علیہ السلام تے الہ العالمین دا کشف ورکڑو چہ دا خپل قومیانو دا خاندانو دا غی اغا روٹی گانو دا غی دا ذخیرون خبر دے نہ امام الانبیاء میں پداسی کشف لری چہ تمام زمکہ کی وائی رائے تو مشارق و مغاربا او دا موتپ میدان کے صحابہ کرام ہم گورین البدایہ والنہایہ دا ذکر کری چاہوی کلا واپس رالل نو یو دبل نوڑندی کیگی چی زب امام الانبیاء تد موتد میدان قصہ کوما چند صحابہ کرام مخی تورلل ہے صاحبانو خلے پراننیزی گوری تاسو لارا غلیم نوی پا جنگ کی لگیا ہوئی او امام الانبیاء دا منبر نمانگ تا ٹولا دا موتد غزا قصہ کردی دا تاسو تا مبین نمانگ تا کردی دا وقتی قصہ بیا ہم یو نوجوان ہوئی اے دا اللہ رسول کی اجازت وی دا موت غذاب بیان کما محبوب ورطوی خوخستا دا چه زیدر تا بیان کم که تیرا تا بیانے وی که تاسو بیان کردی رب خی نو امام الانبیاء شروع کر تجریجن تدریجن قصے بیان کر اصحاب مبارک فرمائی وی زمانی دا اللہ پزاد بانی قسم وی دا اللہ رسولا چی یو ٹکے قصہ دی مرکی پرخین دا سنگ چی شوینو پاغ ترتیب بانی تاثرات بیان کرام سلو رمد فکی محبوب فرمائل ثم خذ الرایت سیف من سیوف اللہ اغد جنڈد اللہ رب الجلال دا توری نیو توری پلاس کی نیولی دا صحابہ کرام حیران شو چی دا تور دا اللہ بسوکوی نو چی صحابہ کرام رالل ورنہ تپوس کی چی سلورم کرد جنڈ چالاس کی نیولی وا اگوی ورطوی چی خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنڈو چی تکڑا او الہ العالمین دا غپلاسنو بانی فتح راستان دا وجہ دا چه خالص سیب تخلق و سیف اللہ وی پا مورخین دا اضافت تشریفن دی حمزہ سیب تا اسد اللہ و اسد رسولی دا خدا تعالی زمرے و دا نبی علیہ السلام زمرے اپ زمری خدا تعالی سشے کئی خدا غا اضافت تشریفن دی لکا ناقت اللہ دا خدا تعالی او خناپو خسکی دا اضافت تشریفن دی لکا بیت اللہ دا خدا تعالی کوٹن و اغپ کوٹا سکی دا اضافت تشریفن دی چی الہ العالمین تی نسبتو شی و اضافت شنو آغا مضاف کے شرف رازی عرض میں دا کہو کہ عیسیٰ علیہ السلام تا الہ العالمین دا سے کشف ورکڑو چہ دا خپل رعایت دا کورنو دا حالاتو نا خبر دے نو امام الانبیاء تمی دا سے کشف ملاوے گی یاد ساتھیں سلور 130 کلومیٹر لرے فاصلہ دا مکہ معظم دا کشف دا محبوب تا گورا چہ سمر کشف لے
البدایہ والنہایہ ابن کثیر دا روایت د بیہقی نه نقل او ذکر کئ کله چې د خیبر غزا جوړ شو نو امام الانبیاء د خیبر غزا ته لاړ او کافرانو نه ګیرلې تاوی کړه محاصره شو مکه معظمه کې یو مشرک خوب ګوري په خوب کې داسې حال ګوري چې امام الانبیاء په خیبر کې محاصره شوی دا خوب الټه ولید وجدا و چې زړه شیشه کمزوري و بیکار و څومره چې زړه شیشه صفاوي کفلق الصبح هغه شانت خوبونه صفا راځي او چې زړه شیشه کمزوري وي نو خوبونه الټه راځي نر نه خزه جوړي خزه نه نر جوړي خوب وګوري خزه مړی سړی مرشي خوب وګوري واده لیدل هغه ور باندې غم راشي خوب وګوري چې هغه غم لیدل واده ور باندې راشي دا الټه الټه چې خيږي نو کله خو کنایات او اشارات وی او کله اکثر دا شیشه کمزوري وی خدای امام الانبیاء داسی کمال پر روایت د دارمی بیان جبرائیل علیہ السلام فرمائے ان لقلب النبی صلی اللہ علیہ وسلم عینان بصیرتان ووزنان سمیعتان وای د نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زړه مبارک چې کم نه دوسترګی لري چې لیدل پرې کوي او دوه غوګونه لري چې اورېدل پرې کوي دا د محبوب زړه ته کمال خوړر صفاو ا مشرک خوب لیدا چې محبوب علیہ السلام د خیبر په میدان کې معاصرت خبره خو سر چپو نور روانش لکه تمنا دادا د خیبر کې مې دوستان شته ورته بویم زستا سو مرګرم صحابه کرامو نه مچ کمال نیولې ما ته پکې برخراک دا مشرک په دې تمنا روانش او چې دا وحد دا خیبر میدان تراغه نو خبره الټه د محبوب علی السلام موثر نو بلکې کافران موثر شوی د مؤمنانو غزمه ګرز سړی پوه شو چې خبره الټه ده چلی جوړ مدینی منور یو صحابی سره انډی والی وا هغه تورلند شجوې ز بیگاش پیراغلم تاسو سره مې ډيري قرباني ور کړې اوس ماته د امام الانبیاء دربار ته وړاندې نشا ورته وای چې د شخص مونږ سره ډیر لوی غزا کړې د تم پکې برخه ور کوي صحابي مبارک وړاندې شو د الله رسول کستاسو خو خیر شخص بیګاډي را قرباني ور کړې د تم سې سي پکې ور کوي محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میں دا شخص زما مخه ته لګراولای کله چې شخص مخه ترا وستا نو د امام الانبیاء د کشف او د علم نه قربان یاره چورته وی قتل و فلان تا په مکه معظمه کې او خوب لیدل او هغه خوب خو لګراته بیان کا تاسو لیدل تاسو خوب لیدل و دې لیدل پشرمونو د صحابه کرامو میدان کې او شرماو یا د رسول الله د علم او د کشف نه قربان چې 330 کیلومتر لري د شپې خلق خوبونه ګوري نو محبوب علی السلام نه داغه هم خبره مخفي نه ده ډېره خبره واړه ولا خو رسول الله مبارک نه چرته پټېدل ویم که عیسی علیہ السلام تربی کریم دا کمال ور کړو چې د خپل خاندان یا د خپل رعیت روټي غاني او ذخیرونه خبرېږي نو محبوب علی السلام تمیله العالمین داسې کمال ور کړو د مبارک ناس وابسه رضی الله تعالی عنہ پکور کې پروید د ترمذی باندې وایي زمنن د محبوب نه د خیر او شر ته پوښتنه کوم وای چې مسجد تر عالم صحابه کرامو ګرلی ناشته دي محبوب ورته په ګوته اشاره کوي ماته اذن الی یا وابستو اے وابست ماته لګرانې زدیش چې کیناستم ماته وی وابست رضی الله تعالی عنہ کترا ته وای چې په کم خیال راغلی او کزه درته وایم چې تا په زړه کې سره وړي او توای کتا سورته ویل ډیره بخای محبوب علی السلام اور توي دې را پر راغلی چې ماننن د خیر او د شر ته پوسونه کې د خیر او شر ته پوس او ای زمانه د رب په ذات باندې قسم وی ز چې کور نه راتلم ما ګوره چاته خلم په دې پرانستنوا صرف پزړه کې میرا لنن چې محبوب نه د خیر او د شر ته پوس کوما الہ العالمین د وابسه رضی الله عنه غزل حال امام الانبیاء ته کشف کوي هغه ورته وای چې د خیر او شر ته پوس کول غواړي بیا ورته وای دا سکی دا سي جمع کا وابسه رضی الله عنه سینه کیوا ورتوائی
استفتی قلبک استفتی نفسک وان افتاک المفتون دع ما یریبک الی ما لا یریب. زړه تپوس کوا، نفس نه تپوس کوا. اگر که مفتیان فتوا در کی خوستا ور کی شک وی نو دا شک والا سیز شر دے دا. د تبوک په میدان کې ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ ناس محبوب علیہ السلام وتگوری پشن مسکاد او هذا ابو ذر يمشي وحده ويموت وحده ويبعث وحده. دا ابو ذر صاحب دې چې مظلوم جهاد ته یوازې کوي او وفات کیږي بم یوازې او د ورځ د قیامت کې به د ځمکې نه یکی تنها را پورته شي. مقشانش محبوب ته می رب کریم د خپل صحابه کرامو د وفات ثانی هم خودلې چې دا بچر ته وفات کیږي. د عثمان صاحب دور خلافت او سختی زیات شوا. د مبارک دشت بیابان کې ګډي سره یو غلام ور سره دی، یو انځ ور سره دا مبارک تزن کدن راغ. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ مبارک چې کوم نه وفات شاه او په لار د عراق باندې کې خودیشا. حضرت عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ د لسو کسانو سره روان. غلام ته وی کوش دا جنازه د چا دا؟ هغه مبارک چې کوشونو د خلې نه چغه پورته شو. اے عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ زما د خدای په ذات قسم د رسول الله خادم خاص ابو ذر غفاری ته نفرت دا مبارک را کوش او جړل ورته او جړل او د جړان بعد وای قد صدق خلیلی وحبیبی رسول الله نبی علیہ السلام زما خلیل او صدیق رشتیا ویلو. د تبوک میدان کې وسدناستم داسی ویل هذا ابو ذر يمشي وحده. دا ابو ذر سم دی چې یکی تنها مزلونه کوي ويموت وحده عمر بم یوازه ويبعث وحده او د مرقد نه یکی تنها پورته کیږي. اوس پورې چاتم د ابو ذر سم قبر معلوم نه دی. یوم القیامه کې به موتا د مقبره د تربور نه را پورته شو. خو ابو ذر غفاری سم به یکی تنها د ځمکې نه دی العالمین حضور ته پورته کېږي. عرض میں دا کو کہ عیسیٰ علیہ السلام ته الہ العالمین د خپل قوم د سخل کو کشف ور کړو. یا دا غي د کورونو خزانه خود لري نه امام الانبیاء ته رب کریم دا سے علم کشف ور کړو. یاد ساتي یا ورځ محبوب علیہ السلام د ترمذی پر روایت په منبر باندې ناس دے لګیا دے تقریر کئ او د تقریر په درمیان کې را کوش یو سي زرا خستو بیا را پورته شا. کله چې تقریر اخلاص چاته تاسو کده الله رسول تاسو گویا کې سشي تلاس ورول سشي مو پورته کاو. محبوب ورته ویاو جنت تلاړم جنت می ولیدا او په جنت کې د انګور یو غنچ پرتوا. اراده می وکړه چې دا راخلم صحابه کرامو ته وړم. خزل کې مرالا چې د جنت میوي ختميږي نو دنیا ختميږي بیا په دې خلق سکی. یره د محبوب د کشف نه قربان شم. کدی دنیا کې ورته الہ العالمین رایت مشارق او مغاربا نظم کې مشرق او مغرب خود لیدي. خدا دنیا پریږدا الہ العالمین محبوب علیہ السلام ته د جنت کشف هم ورکړي دي. جنت اگر کدا جنت بارک دا سے راضی مالا عین رأتا اگر سور کیری چستر گولی دلی نرے. خدا دی خبری نسترگی دا محبوب علیہ السلام مستثنا رے. ذکا محبوب علیہ السلام دا معراج پشپک جنت لے دلے رے. پس صحیح روایت و ثابت دا دے مبارک فرمائی کہ جنت تدن نشم. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ توئی تاکہ سکمال و خوبی دا نسی جنت تلالم نو پا جنت کستا دا پنو ترپارے ما نوڑن دخاتا تمانا جنت کے مخ کے لگیاوی. اور توید اللہ رسول دو خبری دی یوم تاثر او خدای تعالی سره مین زیاته دا او دویمه خبر دا کله چې زاو د سکم نو داو دس نه بعد دو رکعات تحیت الوضو کلم قضا کړي نه دي. محبوب ورتوي وجدا دا چې تدهر او د سره دو رکعات مونږ کې ما چې وکتل نو جنت کې تاسو زمانہ وړاندې روان وای. نور محدثین بعض حضرات ذکر کئی چې دا خودلتو دا څنګه الته ګرځیدو. دا د یوم القیامه کې چې نبی علیہ السلام د انبیاء علیهم السلام لخر په سر کې روان وي نو د عشق او محبت دا کمال لري چې د نبی علیہ السلام د خدمت د پاره چې د په کم ساروی یا براق باندې سور یو جنت ته د نکیږي
نو دا هغه ساروی واګي به بلال حبشي رضی الله عنه نیولی نو پدی وجه برده د پڼو تر پاره د نبی اسلام نه وړاندې شي خدای به خادم د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم وي او بیا فرمای چې کله دن لاړم یو خپل مانی په نظر را لما وېدا مانی د چا دا ما ته وېدا د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا وی اراده مې وکړه چې نن دې مانی ته دن کېږم د عمر صاحب دا مانی ګورما خو په دروازه کې یو ډېره حسینه حور ولاړه وې د عمر فاروق صاحب غیرت را یاد شه چې د مبارک څومره غیرتی شخصیت دی اسنه کور ته د نشم نو د مبارک بخفش چې زما بی بیانو ته ولی به اجازه تتلې کله چې عمر فاروق صاحب ته محبوب قصه بیان کړه محبوب علی السلام ورته وی صدیق عمر فاروق صاحب ورته وی او بک اغیر یا رسول الله اے د الله رسول کاش تاسو زما کور ته د نشوي وی آیا زبو اوس ټول خلق پرېږدنو پتا سو بغیرتونه کوما غیرت خوراکی دی بل سو کور ته نه پرېږدم نو خو پتا سو خو غیرت نه کوم اوس به پتا سو ز غیرت کوم کاش تاسو زما کور ته د نشوي وی یاره د محبوب علی السلام د کشف نه قربان دی دنیا کې خو هر څه لیدلې دی لیکن د جنت دیدار ملا العالمین ورکړ ابل شان دی یو سړی وې زما عقل نه مني جستا عقل اومنل بیا خو کمال نشو عقل بدی نه مني غاړه بګ دی دا مسلم پر روایت باندې امام الانبیاء فرمایي یو صحابی مبارک فرمایي محبوب علیہ السلام طواف کولو او د طواف په درمیان کې دا سلاسونه ټیټ کړل بیا یې راوچت کړل چا ورته د الله رسول تاسو خدا سے شوي لکه چا څه چستړې مشي کوي محبوب علیہ السلام ورته او زما اورور عیسی علیہ السلام طواف کولو نو ما دا غسر مصافحه وکړم عجیب خبر سبحان الله عیسی علیہ السلام راتللو طواف کول سو کې نګوري او محبوب علیہ السلام را غسر الله سور کې ما دا غسر مصافحه کوله روایت د مسلم او مینا کی چې کله محبوب علیہ السلام د عرفات پاړخ باندې رواني التم چا سم مصافحه او خبر وګړي چا ورته تاسو چا سره غږیدای وې زما اورور صالح علیہ السلام په خبان سورو التوادی کی روانو زور لما دا غسر مصافحه واستړې مشي وکړم صالح دنیا نه رحلت کړې محبوب علیہ السلام تا ملاو یره د محبوب د کشف نه قربان شم یره دی دنیا کې مسته پټ نه دی عمر قد حالات مرته معلوم محبوب یوزل دو قبرونو مینس کې روان خلق توای دا دواړه کسان چې کوم نه معذب دی عذاب ورکولش وما يعذبان في كبيرة سغت گناہ کے معذب ندی اما حدهما كان يمشي بالنميمة دی یو شیطان گرو دو کسانو من کے شیطانت بیکاو واما الاخر كان لا يستنزه عن البول دویم بد تشبول نزان نساتا استنزه عن البول فإن عامة عذاب القبر منه عام عذاب القبر دا دین دی تشبول نزان ساتی نو محبوب علیہ السلام ته الہ العالمین دا هغه قبرونو حال مخکاره کړی دی د جنت حال مرتخکاره کړی دی محبوب علیہ السلام ته د دنیا حالات او کشوف الہ العالمین کړی دا مسلم پر روایت محبوب فرمائی مررت لیلۃ اسری بی بموسی یصلی فی قبره هغه شپه چې زه بوتللی شم د معراج په شپه باندې وای موسی علیہ السلام باندې تیر شم ما چې وکتل نو په قبر کې منځ کو موسی علیہ السلام مولید قبر کی منظم انبیاء علیہ السلام په قبر کی ذوق عبادات کی یغوم ته ثابت او بیا چلاړه بیت المقدس کې انبیاء علیہ السلام سره ملاقات او بیا پاسمانونو کې مختلف انبیاء علیہ السلام سره ملاقات کې دا ارواح دي مختلف زینو کې حاضری کوي څوک چې تن انکار کوي در ټول حدیثونو انکار دا روایت خود ابو داود ذکر کړی دي ترمذی ذکر کړی دي هولند ورته نبی علیہ السلام دوی وای چې ژوندې سړی د مړو د ارواحو سره ملاقات په یوه نشي کولی ورته نبی علیہ السلام امام الانبیاء دی کنه دی به چې آو دی وې د انبیاء څنګه امام شو خو دنیا نه تلیو نو دی خپل دي ته جوړیږي چې انبیاء علیهم السلام بیت المقدس ته راغلیو ورته دی زوات جسدونه راغلیو کده ارواح راغلیو کوي چې جسدونه راغلیو وستا خو د پنجاب د خلکو نه مقیده ورخوا ده تا خو ټول انبیاء علیهم السلام هغه چې کم دنو جسدن حاضر ناظر وګڼل او کوي چې ارواح راغلیو نو د اهل سنت والجماعت دا عقیده ده چې ارواح د نیکانو بندگانو خاص محافل ته چې غواړي نو تلی شي او یو نیک سړی په ویخه د هغې سره ملاقات کولی شي لکه نبی اکرم صلی الله علیه وسلم چې کم دی هغه په ویخه باندې
دا سفر دا په وی خره جمهور قول. بہرحال عرض میں دا کو محبوب علیہ السلام ته الہ العالمین د صحابه کرامو د مر کو شوفم کړي. محبوب علیہ السلام ته صحابه کرامو د حال کشف الہ العالمین یره چا کله علاقو کې خوبونه لیدل داغه معلومات متور کړي او که جنت دینو داغه علم لري غیر رؤیتم ثابت کمرقد او قبرنا دی داغه رؤیتم ثابت. د محبوب علیہ السلام د کشف نه قربان خلاصه دا وخت کم عرض می دا کو دا خو یو معجزه و د عیسی علیہ السلام چې هغه به ویل او نبئکم بما تاکلون و ما تدخرون فی بیوتکم. زه خبر در کوم پاغه چې تاسو خوري په کورونو یا کورونو کې ذخیره کوي نو ما ته پته ده. نو دا کمال ک عیسی علیہ السلام سره و الہ العالمین دا غین الزرها چند زیات دا کمال محبوب علیہ السلام ته ور کړو. اسه خو مولانا روم سے واینا چې حسن یوسف دمی عیسی ید بیدوا داری آن کی خوبان ہم دارند تو تنہا داری. اچھی تمام انبیاء علیہ السلام په شریک کم معجزات لري تو تنہا داری. اے دا اللہ رسول ته کی تنہا کی کمال لري او بلکہ داغینا سو چند زیاد دا کمال کی انتہا لري. خلاصہ دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تا الہ العالمین داسې علم داسې کشوف او داسې کمالات ورکړیو چې هغه په دنیا کې چا سره نشته. خدا څومره علم چې دی چې علامه ابو سیر رحمت الله علیه ورکی وایي چې ومن علومه علم اللوح والقلم. بعضی علم د لوح او د قلم د نبی اسلام د علم نه وایي سره دا څومره علم شو. خدا ټول چې بیا راغون کوي کنه نو بیا ته څه جوړیږي د الہ العالمین د علم په نسبت باندې چې وما اوتیتم من العلم الا قلیلا. نه درکړی شوی تاسو ته د علم نه مگر ډیر لږ. خضر علیہ السلام موسی علیہ السلام کشته کې سواری دریاب کې روان یو مرغی